د جوړ چکم ستاسو یاد کو د زنګون دردونو مختلف وجدي مشومانو کې خپل وجدي په ینګ کسانو کې خپل وجدي او خاص کر په فیمیل پیشنټ کې دا تکلیف زیات دي وجه سي هم ته بده جوړ کمزوري ناراضي او ارلی ایج کې لکه وخت مخ کې بده د جاینټ پرابلم او غن ناراضي چې کله جاز اوغرځيږي نو 100% مارټیلیټي دته وی چې 100% چانس وی چې سړی مرشي ور دویم خطرناک ایکسیډنټ د موټر سایکل دی د سیکنډ باندې دی نو دومره خطرناک دی او زمونږ ځوانان چې کم دي نه هیلمټ استعمالوي نه چې کم پروټیکټیو ګارډز دي هغه استعمالوي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے والو قطن کو امید لرم چتا سو بخیر و عافیت سری اللہ کریم دی منگ و تاسو ټول د خپل دین سره جوړاو ساتي میرے والو قطن کو صحت یو ډیر لوی نعمت دی اللہ کریم چې موږ ته په دې وجود کې سره کړی دی کسترګی دی که پوزه د لاسونه دی اډو کې دی رګونه دی غوخه دا سکین دی که هر څه دی دا الله جل شانه په موږ باندې خاص فضل دی او ډیر رحم دی او کرم دی چې ټول ته دوسترگی دو غوونه ورکړي چې پدې کې یو اعظم کمی نو انسان به خوند خواري نو داسې مینوالو د انسان په جسم کې دا اډوخه دي ډیر یو انتها او یو ډیر حساس یو نعمت ته چې دا د انسان جوړ وي روغ وي د چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا بلکې د هر قسم سمرم چې د ایکټیویټیز د کا ورزش کول لیک هر څه دین هغه هر څه 100% ټیک رواني خو کدی کې لوک غوندي کې هم معمولی لک کمیرا شي یا کریک شي یا بل سو شي نو انسان چې کم دی د مازور قدیم شي د اپاهجه قدیم شي د بل سهاره ته کېناستی هم شي نو نن زمون پروگرام چې کم دی پدې باندې دی نن ما سره ډیر یو حضرت قریب حضرت نزدې یو ډیر لوی شخصیت چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی نو ډیر یو لوی شخصیت ډاکټر اسماعیل صاحب آرتھوپیډک لوی سرجن دی نو زه ډیر مننه کوم دی ډاکټر صاحب چې دی مونږ ته د خپل قیمتي وخت نه وخت راکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډاکټر صاحب څنګه تاسو خیر ډیر مهرباني امید لرم تاسو بخیر ډاکټر صاحب نن سبا د خلکو ته ډیر زیاته مسله چې کم دی د دې جوړونو جوړیږي جی بالکل د دې ملا جوړیږي ځکه چې دا ډیر حساس زی دی ایریا دی نو دا صد څنګه جوړیږي دا ونی جوړیږي سر د دې مخنیوي به موږ څنګه کوو سر صحیح جی زما نوم ډاکټر اسماعیل خان دی ز آرتھوپیډک سرجن یم ما فردر آرتھروسکوپی کې فیلوشپ کړی دی د نی جوینټ او د هیپ جوینټ آرتھروسکوپی کې ما فیلوشپ کړی دی د جوړ چکم ستاسو یاد کو دی زنګون دردونو مختلف وجه دي ماشومانو کې خپل وجه دي په ینګ کسانو کې خپل وجه دي او دا زیاتره دردونه راځي په اولډ ایج کې چې کله عمر زیات شي او خاص کر په فیمیل پیشنټ کې دا تکلیف زیات دي وجه سي په فیمیل کې زیاتره 40-50 سال نه چکل اور واوڑی اے کہ ہارمونل چینجز راشی باڈی کے آ ہارمون ایسٹروجن وی توی اگے ڈیفیشینسی راشی لکہ وجود کے پ بلڈ کے کمے راشی اگے سرا دا اڈو کی رجی گی جائنٹ سپیس کمے گی ولتا چکم سائنوئل فلوئڈ کم گوڑ والے من پختو کے وی توی بو جوڑ کے دن اگے سرا کم والے راشی ہو زمون کمیونٹی کے مختلف نو ریزن زم دی یو خدا دے چ سیڈنٹری لائف لکہ خلق مخ کے بڈیر محنت وغت کول او زیاتر خلق محدود شدہ کورتا نو اگا تگرا تک کہیں نہ چاہے گا جوائنٹ اگر کم فلوئڈ دے اگر نیچرلی کم جڑے گی آ قدرتی اس تگا آرترائٹس دے تو وہی دا اس پہ ینگ ایج کے روان دے پہلے بابا اولڈ ایج کے ہو چاہے ہارمون دا وجہ ہو اس دے سیڈنٹری لائف پہ وجہ ارلی ایج کے رضی یا خو وجود دیر غٹ سی چپ جوڑ باندھے لوڈ رضی یا چ کم دے اگے خوراک دا سے پورا نہ وی جوائنٹ طاقت ویر کبھی یا چ کم دے ایکسپوجر ہی پراپر نہ وی سن لائٹ تا گرم سر گرانا تھا ایکسپوجر نہ وی او چ کم دے لائف سٹائل ہم مخ کے خلق چ کم لائف سٹائل او نن سبا لائف سٹایل چې کم دی هغه کې کافی فرق ته هغه وجه دا شی اوس ینګ جنریشن کې د آرترایټس سره روان دي کوم صرف دا غټوالي دی وجه هي اس یو ریزن غټوالي وجه ده ځکه چې جوائنټ باندې لوډ کله زیات شي نو جوائنټ سپیس کمیږي فلوئید کمیږي او چې یو کس غټ شي هغه ایکسرسایز هم بیا نشي کولای چې ایکسرسایز نشي کولای نو جوائنټ فلوئید اٹومیټیکلی کمیږي دا جوائنټ فلوئید پروډکشن یو نیچرل طریقہ دا چې جوائنټ ته موومېنټ ورکوي بیا به فلوئید جوړیږي حرکت کې به ساتي دا هایډرو ډاینامیک میکانیزم چې حرکت کې نه ساتي لکه یو کس ته جیل کې دا یا داسې ځای کې یو محدود شو چې حرکت نشي کولای یو میاش پورې خپاسي دا وساتي هغه بارترایټس ډیولپ کوي ځکه چې حرکت پنه یې ورکه
ورزش ډیر زیات سر دی خو ورزش هم خپل طریقې د سینا چې یو کس ته بغر خېږي را کوزیږي د دې سره چې کم لیګامنټس دي هغه هم بیا ډیمیج کیږي کوشش پدا کوي چې سیدا سټریټ سرفیس باندې سیدا ځمکه باندې د ایکسرسایز ریګولر ایکسرسایز اچھا مطلب سیدا سټریټ ځمکه باندې دی ورزش کوي د خپل یو د دې خپل میکانیزم بیا چې کم ساينویل فلوئید چې کم وړوالې دی خپل نیچرلی پروڈیوس کیږي نو دا شی ډیلې کیږي ایج سره خو اسم کیږي نو زیات پیشنټ لکه ایون 80 ایئرز کې وی چې کم ریګولر ایکسرسایز کوي هغه کې بوم دا شای نه وي سر د بلډ د بلډ د وجه خونه کیږي بلډ کې یا سر کیلشیم کمی شي یا بلډ کې یا کیلشیم وټامین ډی کمی دی وجر سی ٹھیک شو یا چې کم ده تا تاسو ما خبر او کړه چې اولډ ایج کې خاص کر فیمل پیشنٹ کې هورمونل چینجز په وجه یا د خوراک کمی دی وجه خوراک کمی دی وجه بیا کیلشیم کمی مرسي میگنیشیم کمی مرسي او وټامین ډی کمی مرسي نو غي سرم جائنٹ ویک شي نو د جوړونو بیماری بیا مرسي سر او دا نن سبا چې کم دی دا خاندانی بیماری ورته وي چیرې زمنګ دا والد سو یاد نیکو دا غي مسله او ناغي د وجه دا مسله شو اغي نو څنګه بچ کیو سر نو سر داسې جائنٹ ڈیزیزز دی چې هغه په خبره کوم مخنو نن سبا خو ورو تم دا شی زګې دل دې کنه واړه واړه دی په ملامه درد دی یس په جوړونو می درد دی یس ګوډي می خوږي سر دا یو خو دا مشمانو کې بیل ریزنز دی یو خو زیات تر مشمانو د خوراک وسنن سبا چن شوی دی مور چې کوم خپل نیچرل خپل خوراک د مور نکله بچی ته زی نه غفل خوراک ته هغه کې اس الله تعالی کمې نه دا چولې او موږ چې څنګه مشوم پیدا شې نو بازار ولا پی ولا شروع کو بیا وت چې لګ لوی شې نو جوسونه او د پپړو چپس شروع کو کم نیچرل خوراک ته کم وټامین ډی کم کیلشیم میگنیشیم ریکوایرمنت دی هغه ته نه پورا کیږي او بل دا چې یو غبل ریزن دا دی چې ریسنت سټډیز په شوی دی مشومان او چکل سکول گوئنگ ایج شي کنه او د سکول تر روان شي پنځه سل موږ دوم رغړ بیگ بیر کوجه سره بیگ کې یو موست کامن کاسي دغه دی چې هغه سره ملي درد ته شروع شي اچھا سر نو د دې لپاره ورزش ډیر زیات ضروری دی یس خوراک چې کوم خوراک زیات ضروری دی او ورزش زیات ضروری دی خوراک چکم جوړونه تا او د نیچرل چکم ډیلی ریکوایرمنټس دی هغه پوره کېدل ضروری دی او مې ته په کار دی چې ماشوم ته د خپلې پې خپل پې ورکړي او کوشش پکې زیات چکم دی چې بازار کم جوس شو پاپټ شو دا کم ټافیانې شو دا شي زونه نه ورکړي نو ان شاء الله دې سره بیا د دې سره به جائنٹ په ټیک وی د دې ته ماشوم ته بده جوړ کمزوري نه راځي او ارلی ایج کې لکه وخت مخ کې بده دې ته جائنٹ پرابلم او غا نه راځي ورته سر تاسو دا خبر وکړه خو دا مسلې هم دي خو نن سبا زمونږ ځوانان چې کم دي د موټر سایکل ډیر زیات شوخي یس په دې کې خپل اډو کې خپل ځواني بایلي نو نو سټډیز وی کنا تحقیق په شوې ده چې ټول نه زیات خطرناک ایکسیډنٹ اول نمبر باندې د جاز دی چې کله جاز اوغورځيږي نو 100% مارټیلیټي دی ته وی چې 100% چانس وی چې سړی مړ شي ور دویم خطرناک ایکسیډنٹ د موټر سایکل دی د سیکنډ باندې دی نو دومره خطرناک دی او زمونږ ځوانان چې کم دي نه هیلمټ استعمالوي نه چې کم پروټیکټیو ګارډز دي هغه استعمالوي نو دا کم پروټیکشن چې کم رولز دي دغه خلاف ورزي کوي نو خامخا ډیت سم راځي ډیسیبیلیټی هم راځي ورکه او زیات تر ایکسیډنټ هم دی سر رولز خو اوس خامخا ماتي چې زمونږ مخ کې 14 اگست را روان دي او دغه پښپې باندې دوه د سلنسر دغه کړي او رایسز لګي یس رایسز سر الله دې تاسو له ځای خیر درکې سم منوال کو تم خو د دې مشر د دې خوږ انسان د ډاکټر صاحب تاسو خبرې وره دي د ډیر جون ډیر قیمتي دی مینوال او ډیر حساس دی الله جل شانه مونږ تر د ځواني ته پوس پخې صحت ته پوس پخې ځکه چې الله جل شانه مونږ د الله جل شانه کم نعمتونو شکر ادا کوو مونږ نشو ادا کولای په هر حال د الله شکر ادا کول پکار دی او سمره چې نوجوان نسل زما رونا بیگان ګوري نو دی موټر سایکلو په دی ریسینګ کې پرېز وکي خپل ژوند ته ګوري ځکه چې د مور او پلار په تاسو باندې خپل ژوند ضایع کړي خپل ځواني خپل مال خپل جان هر څه تاسو د پاره ضایع کړي په خپل بلند سملی تاسو په پوچ سملولې په خپل په یخنی په موسم کې ځان یخنی ته چولی تاسو ګرمۍ ته چولی په ګرمۍ کې تاسو یخنی ته چولی د مال د روپۍ وسو سرنه کې ګوتا تاسو ته اے سی لګولی تاسو باندې تعلیم کړي نو د ډاکټر صاحب دا خبرې دا په دل دماغو کې واچوي او خپل ژوند ډیر خپل دي صحت ډیر خپل دي د خپل صحت د خپل ژوند ډیر خیال ساتي ان شاء الله بل پروګرام کې بیا حاضر یو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته